یو تکړه ملت پال زلمی را سره ولاړ دی د سره خبرې کو خاغلی محمد شغیب خپلواک صاحب دار ته وایا چې نن سبا خلک لګیا دي د کوزی پښتونخوا او د بره پښتونخوا د پښتنو په منځ کې کرکه او نفرت خوروي ته په دې اړه څه نظر لري زه خپل پښتنو ورونو ته یو خبره د میډیا او د سوشل میډیا د اهمیت لول ظاهرول غواړم کله چې اخبار نه وروته پیپر نه وروته پریس نه وروته انسانان غلامانو په ذهني تورم معاشي تورم او په سماجی تور باندې انسان د ترقۍ د رفتار چې دی دا پیپر تیز کړی پریس تیز کړی او بیا د انسان د ذهني ازادۍ د چا سره بند نه هغه ټول غټ غټ برجونه چې انسان یې په تیرو کې په صدو سوار لسو پنځل لسو کال ساتلی و هغه د اخبار داسې او د پریس داسې لري کو چې پایه جوړه شوه مشین جوړ شو او یو صنعتي دور شروع شو ها اوس پښتانه دي د دې سوشل میډیا د دې ترقۍ او د دې بدلون اهمیت اندازه وکړي دا اندازه د ذهنونو دومره قوت نه لري چې وکړي دا یو ډیر غټ بدلون راځي او دا دومره بدلون د وسه پورې د آدم علیه السلام نه ولا د وسه پورې چې کوم بدلون راغلی د هغې نه ډیر زیات بدلون په دې لس پنځلس کاله کې راتلونکی دی پښتانه دي دا په مثبت دغه معنی استعمال کړي موږ ټول د یو ابایي دادا راوړي یو موږ ټول رڼه یو موږ په نظریات کې اختلاف د زموږ حق دی جمهوریت دی چې موږ نظریات کې اختلاف ولرو خو چې موږ خپل رای ورکو خو چې خپل رای ورکو نو دا رای چې موږ ورکړه دا عوامي شوه بیا دې موږ دې ته هم تیار یو چې بل سړی دې سره اختلاف وکړي دا ضروري ده خو د عزت لمن به نه پرېږدو او داسې یو خبرې به نه کوو چې په هغې باندې لکه زړونه د همیشه دپاره بد شي نو دا به د تړون یو ذریعه جوړو د بیلتون ذریعه به نه جوړو ډیره مننه سر ډیره مهربانی شمشاد نړیوال ټلویزیون مینهوال یو ډېر دوه تکړه زلمی را سره ولاړ دي څوک چې د خپل کام وطن او خاورې لپاره په هر میدان کې ډېر کار کوي په خصوصي توګه د سماجي اړیکو دغه کوم ویب سایټونه چې دي ټویټر شو فیسبوک شو یا نور چې داسې کوم سایټونه دي په هغې کې د پښتو پښتونولۍ لپاره ډېر کار کوي ډېر حساس نظر لري ډېر ژور فکر لري دی نه پښتو چې دی راته سوی په دغه اړه باندې عمر په دې سوشل میډیا کې راځي وخت نه ګورو چې د بره پښتونخوا کوزی پښتونخوا د خلکو در دامن ځینې خلک لګیا دي کرکه او نفرت خوروي په لنډو ټکو کې راته ووایه ته دې عمل ته په څه نظر ګورې دا خو د نفرت خورولو او د خلکو د لرې بوتلو نه علاوه نورې هم لري او د هر چا خپل خپل ایجنډې دي حالانکه دا خو د صدو راسې نه روان دي یو خلک ته رو بر یو پښتون دی یو کور خلک ته یو خاندان خلک ته خودي کې لګیا دي څه خلک په نورو ایجنډو باندې کار کوي او صدرو خبر میډیا تراولی او هغه په ذریعہ باندې خلک څه کم یو بند لري کوي حالانکه اوسم زما مکثریت خلک داسې دي چې هغه یو بل خپل رونه غاړي او ای په دې خبر باندې یقین نه کوي هغه وایي چې پښتون په کابل کې دغه په خبر کې ده دواړه رونه دي ریډیو بدن دوه سترګيري دغه بنور هسو هم خدا خلک څه کم دي د دې مخنیوي په کار دي او داسې خلکو له مخ کړه راتل په کار دي چې کوم خلک د دې نفرتونو په دای مینا چې کوم دی او شیندي په خلکو کې مینا خوره کې ډیر مننه دا څنګه کوم پښتنه چې ماره عمر نو کړه پښتنه د تاسو نه دا د ځنی وخت نه موږ ګورو سو وخت راشي ډیر یو پښتون چتن یو ویډیو جوړه کړي کوزي پښتون خو بل بر پښتون خو ویډیو جوړه کړي او پرې فیسبوک کې زرګونو په حساب د سونو په حساب راخوريږي او د بر او د کوزي پښتون خو د خلکو په منځ کې چې کنه کرکاو نفرت کوي ستا په نظر کې دا کوم خلک تیر دی ایجنډا سره دی د مخې ته سپراتی ولې دا کار کوي دا شعوري تور کوي او کبي شعوري تور کوي نو درې خو غنې خبرې دي پدې کې چې کوزي پښتونخوا کم خلک ته نو دغه شاته خو محرک شته دغه شاته یو قوت ته چې مطلب داس خلک په میډیا په لار باندې الکترونیک میډیا په لار باندې خلکو ته مواد ور کوي یو ډېر لوی قوت ته چې مطلب د خلکو ته مطلب لکه داس زون ور کوي د خلک دغه په ګټه کې دي دا نفرتونه چې کوم د پښتونخوا ترمنځ چې سو کوم کوي دا د بهرني قوتونو هم شته او دلته مطلب پاکستان کې ځینې خلک ته مطلب چې دغه په ګټه باندې دي نو دا یو شعوري کوشش دغه طرف نه روان دي د پښتونې چې کوي لکه دا خوراندې مطلب دای په دی وای نه پويږي او دای که صرف لکه مطلب زبر ته دا وامه چې پښتون الحمدلله ټول مسلمانان دي د دین په نقطه نظر کوته موږ وګورو قرآن کې خدای پاک ویلي دي چې الفتنه اشد من القتل فتنه خورول چې کوم دی فتنه جوړول چې کوم دی
دا د قتل نه لوی ګناه ده. نو که په دې حساب باندې وکړو چې قتل دومره لوی ګناه دی او یو سړی راځي هغه فتنه خوري د دوو مسلمانانو ترمنځ یا د دوو ولس ترمنځ نفرت خوري، نو دا د دین په حواله باندې ډېره زیات خرابه خبره ده. دویمه خبر دا ده چې دا کم خلک چې لکه د دلر بر پښتنو ترمنځ نفرتونه خوري، دا خپل دغه جمعیت نه ځان شلی، مطلب لکه دا دا خود د خدای په ویش باندې یو داسې ټوټه رسېدلې ده د پښتنو خاوره چې کومه ده، دا د خدای په ویش باندې بېله خاوره ده. دا څوک په کرخو باندې نشي بیلولې، مطلب لکه درې جغرافیا ټیک ته مطلب لکه کرخې پکې شته، خو درې کلتور درې ژبه درې دغه چې کوم دی ثقافت دا هر څه چې کوم دي درې خاوره دا هر څه دي دا شریک دي. نو دا انګریز نو بیا لکړې شوی، مطلب مصنوعي کرخې پکې راخلې دي، مطلب بیا هم داسې کوششونه شوري لکه دا څوک نشي بیلولې، مطلب دا خو بهرحال دا کم خلک چې په دې حساب باندې لګیا دي نو هغه صرف ځان خپل آخرت خرابوي. مطلب لکه دویمه خبر ده چې دا د پښتنو په تاوان باندې تمامېږي. زه د بر پښتونخوا خلکو دم عوامه چې په کار دی تاسو مطلب لکه فکر وکړئ چې تاسو هم داسې قسم عکس عمل نه داسې یو رویې ستاسو نه وي چې په هغې تاسو ځان نه د کوزې پښتونخوا هغه خلک هم ځان نه وشکوئ چې هغه خلک ستاسو په ننګ باندې ولاړ دي، که هر رنګ حالات وي هغه ستاسو په ننګ باندې ولاړ دي. او په پاکستان کې د افغانیت خبره د پښتون د یووالي خبره چې کوم نه دا آسان کار نه دی، دې ډېر خلکو ته تاوانونه ورکړي دي. مطلب لکه دا ډېر د تاوان خبره ده او درې باوجود خلک کوي. مطلب لکه نو دا مونږ دا وو چې دا ډېر زیاته ننګیاله په خپل کام او د خپل کام په دغه باندې خبر خلک ته مطلب ځکه دا خبره کوي. نو په کار ده چې هغه خلک هم لکه مطلب لکه داسې د خلکو رویي نو درې حل شته، په کار ده چې مطلب هغوی په سمه لاره باندې وکړي. نو زما خپل خیال دار چې دا ځینې خلک دا کم سیزونه چې پیدا کوي نو دا وقتی دي، خو بهر حال مونږ دا هم ګورو چې په سوشل میډیا داسې خلک شته چې دوی په مخالفت کې ودرېږي، دوی په مخالفت کې لیکونه کوي، هغه په اکثریت کې دي. د خیر خلک چې کم دي یا د خیر غوښتون خلک چې هغه په اکثریت کې دي ان شاء الله. نو دا ټول سیزونه چې کم دي دا د پښتنو هغه را روان مستقبل چې کم دی هغه ته دا ښایي چې مطلب ان شاء الله خدای پاک به د یو ښکلی مستقبل یووالی به تر منځه راځي، دا کرخې به رکو کې ان شاء الله. مننه ستاسو.